د باران په شپه دوو نجونو د یوه نااشنا سړي دروازه وټکول. هغوی غوښتل چې د شپې لخوا ورسره پاتې شي. سړي غوښتل چې هغوی ته انکار وکړي، خو کله چې سړي ولیدل چې نجلۍ یخ وهلې، نو د سړي زړه نرم شو او د نجونو لوند بدن ته یې وکتل. هغه په سخاوت سره دواړې نجونې کور ته راوبللې، خو نه پوهېده چې دا مهرباني به یې ژر د بربادۍ تر سندې ورسوي. کله چې نجونې کور ته داخلې شوې، هغوی د خپلو چټلو بوټونو سره پر فرشونو وختې او د سړي کور یې چټل کړ. خو سړي بیا هم خپل شکونه یو طرف ته کړل او فکر یې وکړ چې دا بېچاره نجونې په دې شپه کې مرستې ته اړتیا لري. هغه ژر 2 کمپلې راویستې. نه یوازې دا، بلکې کله چې پوه شوې چې نجونې د باران له امله لندې شوي، نو ورته د کور ته تګ لپاره موټر هم راوغوښت. خو د سخت باران له امله موټر 1 ساعت وروسته راتلی شو. نجونې مجبوره شوې چې انتظار وباسي. هغوی لا هم لندې جامې اغوستې وې. د ناروغي د مخنیوي لپاره جان هغوی ته پاک اټولونه ورکړل. قهوه یې ورته جوړه کړه او د هغوی لمدې جامې د مینځلو ماشین ته واچولې. خو په همدې وخت کې له یوې خونې څخه د سندرو غږ واورېدل شو. جان منډه کړه چې وګوري څه پیښه ده. معلومه شوه چې نجونو د هغه د ریکارډ پلیر خلاص کړی و او د هغه سپی یې خپل په غېږ کې نیولی و چې تود شي. نجونو ویل بخښه غواړو، موږ یوازې غوښتل ځانونه ګرم کړو او موږ هېڅکله رښتینی ریکارډ پلیر نه و لیدلی. جان وویل هېڅ خبره نه ده، یوازې احتیاط کوئ. کله چې جان ولیدل چې نجونې د هغه ریکارډ پلیر سره علاقه لري، خوشحاله شو. خو کله چې یې کمپلې پر ځان واچولې، هېڅ تمه یې نه درلوده چې نجونې به داسې حرکتونه وکړي. نجونو جان ته ټینګه غېږه ورکړه او د هغوی سترګې له مینې څخه ډکې وې. دا حالت جان په فکر کې کړ. جان ژر پر بله صوفه کېناست. فکر یې وکړ چې له نجونو سره فاصله ساتل به غوره وي. خو نجونې هم ورپسې بلې صوفې ته ورغلې. هغوی څو ځله جان ته ځان ورنږدې کړ. جان فکر وکړ چې ښایي دا نجونې غواړي له ده څخه ناوړه استفاده وکړي، نو د هغې د پام اړولو لپاره یې موسیقي پلی کړه. خو کله چې موسیقي پیل شوه، یوې نجلۍ نڅا کول پیل کړه. که د جان کلکه عزم نه وای، نو نجونې به خپل هدف ته وختي هم رسېدلې وای. هماغه مهال د موټر خبر هم راغی او نجونې یې مجبورې کړې چې نورې باید خپلو کورونو ته لاړ شي. جان ژر د هغوی وچې جامې راویستې، خو کله چې تشناب مخې ته ورسېد، نجونې له تشناب څخه نه راوځي. جان اړ شو چې په پټو سترګو سره تشناب ته داخل شي چې هغوی ته عجله ورکړي. دا کار بالکل همداسې و لکه پسه چې د زمري په کور کې میلمه شي. د نجونو د فشار له امله جان بالاخره مقاومت نه شو کولی. کله چې سهار راپاڅېد، فکر یې وکړ چې نجونې تېره شپه به خپلو کورونو ته تللي وي. خو کله چې پخلنځي ته لاړ، ویې لیدل چې نه یوازې نجونې همدلته دي، بلکې هلته یې ګډوډۍ هم جوړ کړې وو. په دې حالت لیدو سره جان ډېر غوسه شو، ځکه چې جان د پاکوالي سره ډېره مینه لرله. هغه په قهر سره هغوی ته وویل چې له کوره ووځي. خو کله چې نجونې روانې شوې، یوه نجلۍ خپلې بدبویي پښې د جان پر مخ موږلې او پوښتنه ترې وکړه چې څنګه خوند درکوي او که نه. جان د بدبویي له امله ډېر سخت په تکلیف و، خو د دې لپاره چې لاسونه او پښې یې تړل شوي دي، یوازې هیله او زارۍ کولی شي. نجونو خپلو بې پروایي او اذیت ته دوام ورکړ. کله چې بالاخره نجونې لاړې، جان ژر ځان خلاص کړ. خو کله چې بلې خونې ته لاړ، د یوې نجلۍ له لورې پرې حمله وشوه. بله نجلۍ راغله او د فورک په واسطه یې سړی په اوږو کې کلک وواهه. جان بېهوشه شو. دې ټولو ناخوالۍ پیل یوازې په دې خاطر شوی و چې جان د 2 لمدو نجونو مرسته کړې وه. دا مرسته هغه ته ډېره سخته تمامه شوه. نجونو نه یوازې چې پر هغه یې ظلم وکړ، بلکې ټوله شپه یې ستړې کړې هم و. سهار چې پاڅېدل، پخلنځي یې لا نوره هم ګډوډ کړې وه. کله چې جان غوښتل پولیس ته زنګ ووهي، نجونو جان ته ګواښ وکړ چې که پولیس راشي، هغوی به پر هغه د ناوړه عمل تور پورې کړي. له ظاهره به هېڅوک فکر ونه کړي چې د قوي سړي په وړاندې به 2 کم عمرې نجونې ودرېږي. هغه وویل که د DNA ازموینه هم وشي، نو جان ته به لږ تر لږه د 10 کالو بند سزا ورکول شي. دا خبرې جان حیران کړ او په ویره کې یې کړ. بیا جان له قهره یوې نجلۍ ته ور حمله کړه. نجونې چې پوه شوې چې نور جان جدي شو او د ځان لپاره یې خطر احساس کړ، بالاخره یې ومنل چې نور باید موږ خپل کور ته لاړ شو. جان خپل ټول کور پاک کړ. کله چې یو څه آرام وکړو، بیا غږونه واورېدل شوه. کله چې جان لاړ، هغو نجونو جان وواهه او بیا بېهوشه شو. کله چې په هوش کې راغلی، ولیدل چې هغه په چوکۍ پورې تړل شوی دی. نجونو د هغه مخې ته رقصونه کول او خندل یې. د دې لپاره چې جان نارې ونه وهي، هغوی د هغه خوله بنده کړې وه. بیا د جان یو همکار د لیدلو لپاره راغی. نجونو هغه ژر پټ کړ او ځانونه یې د هغه د خور لوڼې معرفي کړې. خو کله چې همکار کور ته ننوت او پوه شو چې یو څه حتماً غلط دي، نو نجونو د هغه تنفسي آله واخیسته او په هغه یې لوبې شروع کړې
او سړی د تنفسي حملې له امله راچپه شو او سر یې له کلک شي سره وموښت او مړ شو. جان دا صحنه ټوله ولیده، خو بیا وسه اوسه یې نشو کولی. نجونو په جسد ښه ملنډې ووهلې، د جسد پر مخ یې رنګونه او اخبار واچوه او بیا یې په رنګونو سره رنګ کړ او وروسته یې هغه د موټر صندوق ته واچاوه. بیا د کور نورې برخې ویجاړې کړې. کله چې یې لوبې خلاصې شوې، هغوی د کور په منځ کې یو لوی سوری وکیند. جان یې همالته تر خاورو لاندې کړ. جان ژړا او منت وکړ چې هر څه ته تیار دی، خو نجونې یې غوښتنې ته غوږ ونه نیوه. هغوی پرې خندل. معلومه شوه چې نجونې د جان د وژلو اراده نه لري، یوازې غوښتل یې چې ویې ډار کړي. په پای کې هغوی د جان رسوا کوونکې ویډیوګانې او عکسونه د هغه د ټولنیزو رسنیو له لارې خپرې کړې او بیا پرته له شاته کتو لاړې. جان همالته د موبایل مخې ته ناهیلی ناست، له ځان سره یې فریاد کاوه. د فلم قصه همدلته پای ته رسیږي. د لا نورو حیرانوونکو ویډیوګانو لپاره لطفا ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. مننه.